دعابك وزواج المستحضرين كلهم. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وأصحابه أجمعين. يا الله المستر رضا أو صالحان نسيت الزوار جون عزة نخش على النسيت تقاليك المسيب وشرور تكون فتادون من طامن من تعفوك الله وإنك عفو من تحب الأطفال زماعة تتمندك لا يهوديان لا برطاني ولا دا طول بحاجة ترجيت الرواح لك شدين عمي ولا كلك شكس والكرة شكس بصور كرده آقا جوهر عمي سراور مدقا جوهر تهزان كي بيداكي تو فلقو شيخان و فلقو كسانو اگه نرس زماع بابا جيسه ابھی 450 کسان باندې کشمیر پتا کړل دا نور خدا چې ګټه لګې چې څوک چې کوي څوک څه وایي ابھی عملی جون پرکړه زمایي دتمندو ځان کې د حضور سم عشق محبت راواده ذکر وکړي ذکر دون وکړي چې تا ته خف خف کار شي او بد بد چې بدونه نفرت پیدا شي او خو سره مینا او بیا د محبت دا یو شان دی که ته په سختو په ګرمو کې روانې تا ته بس احساس نه کیږي دا بیا سماره ده لنډه سماره ده وایو زما بچی شفیق احمد دیغی دا کوم پروگرام چې کړو د کراچۍ نه روان شو 27 ورځې دی مزه کړې په ګرمۍ کې او دا ګرمۍ خو دین هغه سوچن دا اوچته را او وی ځان دا رسول یې په ګرمۍ نه دی خبر شوی او همدا قشان تیز را روان د حضور د محبت نه دا دار نه دی کیږي او دا امتحانونو په موږ راځي دا به موږ باندې کوي تاسو دې څه سوچ وکړئ بنیادی سوچ وکړئ تاسو وخت سره څه کوه دا تاسو وګورئ چې دا سعودي عرب او سون امارات دي سون عربي ملکونه دي دغه برطانیې د هغې نه پټکې لرې کړو پټکې خو تاج د عربو دا پټکې ته لرې کړو او هغوی ته څه پسر کړو هغوی ته رومیان پسر کړو روپټې ورته ورکوټې پسر کړه او د پاسو کې بیا څه پسرئ هغه شی ورته پسرئ چې هغوی به مخکې روښانو سفرې کولې چې کوم دی کې پړاو کولې وخت پېته به یو تورې دغه چوله بیا څه شانه چوله منجیله به چوله هغه منجیله ورته سر توخېدوله امامانو ته هغه منجیله ته پټکې ته لرې کړو دا سونه به توهین او بیزتی په اسلام کې سونه کمیرالو چې امام او د مقتدی پته نه لګي چې بس عام شي بیا هغه شی را روان ول تخو د تزمنګا صاحبان مفتیان او په پکی باندې ډیر تقریونه کول چې دې ډیر له فضیلت ته او د دې فضیلت او مقتدیان او ترسي دوی نه پکې لري کوم تو په پسر چې څوک چون نه کوي دا د سونه کمیرا په منځونو کې بیا ځما خبره د هغه وخت شروع ده دا زواد زواد تاسو ته په عربی کې وایي چې صبر وروي کوي او زه زمونږ جواب کې تولې داسې تعریف ته نو زما ځکه مونږ یو یم زوا داسې کوله زوالي نه کچې دی یو دیان ته خیرې نه کیږي چې دا مونږ نه فاسي چې یو خیرې نه کیږي او وی مونږ بنیادی کار کوي یو شان عالمان خپل جوړ کړی او لګیا دي مخرجون لټایي په دې تقریبا عرب د عرب مصر ترک چې څو عربي ملکونه دي هغه تاسو وره اولت غوالین به خمدیدار حرمان شریفان ټول دې کې دې راځوات اوس نو شروع کړی دی تقریبا د اکرام سکول کې ماشومان ته شروع کړی دی ماشومان موږ خرابوي دا کمزوری چې موږ کې راشي په موږ به مختلف امتحانات راځي دا چې اوس کور مجون دی نو بیا به سوځي چا کې عمارت غیرت په چا کې نه وي چې څوک په هغې غیرت وکړي غیرت هم په دې ختم کړو حیا هم په دې ختمه کړه دوی چې دی په نیټ باندې فاشي اوریانی چې حیا نیم ایمان دی هغه نیم ایمان ولې ختم کړو اگر 24 گھنٹے ماشومان کے لگے دی لوین تے لگے دی دی بسنگ چھ گدا خلاف ہو دی شریعت تو یو شانتی تے لگے دی تو اگ ایمان ہم تم گا سلا کرو تو زمائے تک مندو کموں گا لکھا سو کو دی مدارو سرا چہ دال بور اخپل جون دا سی کو چہ کلا من گو دی کیبو ہم پجے کرو دے شو او جے دا دماندا نہ مخ سو پاس گو تو رکا تا من گولے شو تو تا سو خپل جون دا خپل بچو دا رحمتوں برکتوں ایدا انتہانات دے نہیں دائم دهنات پدیدی چې دا الله تعالی عذاب په موږ باندې وری یو انسان چې خپل خراب اطلارو نو هغه به چې با خپل عذابې خپل ټیک نه دی کدی خپل ټیک بچی به قدر کوي زما ځکمنو بنیادی سوچ وکړه تاسو بری دلی ختم نه بوت مو خیره علی صرف دار رمضان دوم لک صفاو د کوم څه صداګان نه پوري او نور تاسو ګورئ چې کله ختم نه مو خیره غلی دي نو دا ټول علما چې څنګه ختم نه بوت کانفرنس کوي هغه ټول دوی چې کله هغه امتحان تیر شي دی بیا ختم نه بوت کانفرنس کوي او لوی لوی پروګرامونه کوي چندې کوي خو هله صحیح چې هغه موقع تیر شي نو زما یو مندو لکه سوچ وکړئ بنیادی سوچ وکړئ هم تاسو بیا نه غلطېږئ چې مشرانو څه کوم عمل لوړي حضور ته نږدې وو هغه بهتر اخل کو په هغې باندې لاړ شئ اوس نوي کسان راځي ترابي نشته دی او ترابي دونه دي او دونه دي او مونځونه دي څه ضرورت دی او دا رشته نه دا خبرې دي زمونږ یو ساعت دونه قیمتي ده چې مونږ الله یاد کړو یعنې 24 ګنټې که مونږ دا وخت مونږ نه پوره کېږي او بیا دې زمونږ دغه وخت ضایع کوي نو زما عزتمندو دا امتحانات دغه په دې راځي چې
چمونکی دا غیرت ایمانی نشتره کمونکی دا حضور محبت را لونو دو نو که چی ذکر دو نو که چی تا تا خخ خخ کارش و بد بد درود دو نو اوه چی تا حضور سرمین پیدا شد تو تاسو بیا او گوره چی زمونگا اللہ سون سفاکی که بیا بابا جی سرا چاسو فین سار کسان پچاسو فین سار کسان و مالیزان در کفنون آغستیو پونچ اور سینه کار آغستیو اوش بشمیر تنظیمون دیو این زینش آغسته تو تیدا برکا دیو حاجی تو رنگ سرا عام شیخانو خب اس اوی اگر انا بی پرتوا اوی دا انگریزان مزاران اوی تختوری دی تو اوی دا فترا چی دا خبر من ختمی کو دا تفا دا پریس ختم تو من تدبیر دازارم ندی من تاسو بور اسلام جهاد پکی نشتا او دا دلیلم در کئی کچی یو مسلمان کی بہتر رکھا دا شد داسی غلط غلط تو حضور خلاف لگیا دی تو زمائی ذاتمندو خپل زانونو پی جانے خپل جن صفا کے جن کے استغفار 313 دادا سے عمل دے 313 کے کمال لے زمون سینے صفا شی زمون لبا عبادت خون راتی او کمون گا دا سے دیر لگیا نو بس ذہن یو دیو او لگیا یا چی پخلا ماندی لگیا تو زمائی ذاتمندو استغفار ذکر درود دادری دادری ادا سے جوہر دی چی دا عمل تا کے نو تا بیانا غلطی کے کتا تا دا بیو مفتی فاسد راشی او تا تا غلط آفتی دا بیانای سا ذہن جوڑی سا ذرب علم آنی تو زمائی ذاتمون دن نسان جوڑ کے استغفار بھی روئے ذکر روئے درود شریف بیا عمل پا دے باندھو کہ چی حضور تا کمون زارو علماء دی زمون حج تو رنگی سے نورس تفر بابا جی مانما چاوی 450-560 کسان واگے نورس تو خادم حسین سے تاسو بور اگوی دا توری دنیا تول زونو کے اگوی یرا خلقو پر دکتے اوور دولا چی دا داس یو انسان دے چی پا خفر و خفو دا قدر دے نشی پا دلچیت کے ناس دے اگوی او گفت دونا کمالو کم زمائی دات مندو اسلام چی دے بیا اگوی سر آلا بے وفای نکی و اللہ تعالیٰ فرمائی و هو معاکم این ما کنتم تا چی کم دے کی زر سر ایمان بیا اللہ مون سر دے دب اللہ مثال دا پیس کما چی ملدہ سی کندر چی مشرق مغربی صدر ہو بابا جی گریوان تا لاس وا چوڑو و داگو خلا بند شوا یو اشارو کو چی دے ٹک ندے بلو در مجانو بدماشی وے تو بابا جی دوارا تے خیرا اکرا ان خدر پا بدماشانو ختم آگا ہفتہ کی زن لا او بل لیوانے شو او دب آن دا یو خان تا مانچا کی خدا بس لا بس واشی ختم شو زمائی تکمن دو دان دا اللہ کی اللہ زمون گرے اللہ با دیو اگا طاقتون سلب کی بیا یو مسلمان بیا طول لکا کی رے تاس دانا ورے چی شپیتا کسان شپیتو زبر لکا کی ولی دا ایمانو زمائی تکمن دو خدا ریم کامیر ایمان لسیب کی دارا نقیرون نقیر پاک نسیب کی دا پریشانے با آلہ ختمی گی دو منگا نوے نوے لانون باورو دیری مردار راوی پا مو تجربے کئی پل زانون الگ وقف کے ذکر ہو کے درود ہو آئے استغفار ہو آئے اور دیر مرداروں لگزان مرے کے تک چې حیا د ملار خو د ایمان صرف شو نو په ګوټه خوا به سړی څه مزل کوي خدای دې زموږ اخرې خاتمې سره د ایمان نه تېر کړي ایمان د زوال نه دېمونه شي تاسو کوم دوستان د هغه دوزوالاړو ته الله تعالی د ولاړه په خپل دربار کې قبول منظور کړه دا ولاړه چې د حضور د محبت ده د الله د رضا ده خدای دا قبول کړي او کوم دا فاسقان فاجران چې دي د خدای پاک دا تباه برباد کړه چې ټول فروضا ځانونه ورکوي اوس په جون دور په منډه روان دی چې سو سړی ګوري بس دا وخت تیریږي او ورځې شپې تیریږي اوس موږ جمعې شمه مازدار بیا جمعه شوه بیا جمعه شوه دا به نور هم په منډه کېږي او دا چې موږ نه ضایع کېږي بس ژوند هم ضایع شو اخرې خاتمې هم سره د ایمان نه تېر کړي ایمان د زوال هم وساتي کامل ایمان هم نصیب کړي وصلی الله تعالی